د ننګرهار سرورود ولسوالۍ اوسیدونکو قومي مشرانو د کابل جلال آباد دوهم لاند حلقوي سړک په جوړودو د څه د پاسه یو میلیارد افغانیو په لګښت ځمکې استملاک شوي، خو له څلورو کلونو وروسته هم تر اوسه ورته حکومت په بدل کې پیسې نه دي ورکړي. دوی وایي که حکومت پیسې ورنکړي د کابل جلال آباد حلقوي سړک د جوړولو چارو مخه به ونیسي او چاته به په یاد سړک د کار کولو اجازه ورنکړي. دوی چې د سرورود ولسوالۍ مقام کې راټول شوي وو، د غرازی د جاپانی ډاکټر تتسو ناکامورا د قاتلینو د نیولو او محاکمه کولو غوښتنه هم وکړه. په دې کې یو میلیارد او 440 میلیونه 915 افغانۍ منظور شوي دي. رئیس جمهور او کابینه لیکلي چې دغه پیسې د سور دغه نیټې نه په 4 میاشتې کې اجرا شي. اوس تاسو فکر وکړئ د قوس میاشتې تر تا پورې لپاره د اوبو یو ډیګه جوړ کړي چې تقریبا 200 کورونو لپاره چې 24 ساعته اوبو زمینه برابر کړي، چې خلک د یو ډیر جګه غونډې په سر کې وو، د هغې دپاره د اوبو مشکلات ډیر زیات وو. هم د دې د همکاریو په واسطه هغه خلکو ته ډیګه جوړ شو چې اوس د دې ولس هغه ټول کورونه چې اوبو نه در ټول ډبونه اوس مستفید دي. بل لور ته د سرورود ولسوال قاري هجرت الله رحماني د دې ولسوالۍ د اوسیدونکو پر وړاندې راپورته شوي ستونزې مني، خو وایي چې د حل په موخه یې هڅې پیل کړې او له اړوند چارواکو سره د دغه ستونزو په اړه خبرې هم کړې. دغه ولسونه چې دلته نن ناستو دا موالي صاحب ته بیولي وو، وزیر صاحب ترانسپورت، وزیر صاحب فیدامی، مالی وزیر صاحب سره ټلیفوني خبرې کړې دي. زه چې څومره د دې موضوع خبر یم، چک د دې جوړ شوی دی، امضا شوی دی، انشاءالله په لنډ وخت کې به دغه پیسې انتقالیږي او د دې خلکو اکاونټونو ته به راځي. اکاونټونه د ولسونو دپاره جوړ شوي دي، فقط انتقال موضوع پاتې ده او دا انتقال به هم ډیر زر وشي. نږدې یو اونۍ وړاندې هم د کابل جلال آباد حلقوي سړک یو شمېر مزدورانو او کوچنیو قراردادیانو دغه سړک د جوړونکي شرکت سره د پاتې پیسو په موخه لارینو کړ او له هغوی د شوي کار په بدل کې د پاتې پیسو غوښتنه کوله.